presidenta Hussein bin Salah Mahki u zinë sëllë kësër gëndonë dhe rrëdhe i kësu e qiri a në këtë gjahat këvi Afganistan të dëlarëshi këpëllu khabëru ki këpëllu ka parti kasanë të video që për të këmë i rejtëm dhe khabër në Allah dhe e ushme në sëni dhe stasu bërra bani hun dhe asë khabër e këvi stasu për janë në zërë sëri Nda qërë që gjahat që dhe arahu më këdavu që aga gjahat që këmë vëkti u velu që ka dhe mund të bëgë aga të rusë në Amerike khabër e këmë të u gjahat dhe O cu ce os cu Dio Jad vel în și pentru dolar în niște, nu o găsi la Dio Jad. Eu cu darul pe sare Jad. Nu os cu Jad niște, os cu Jad, că nu ne cum arăs da de cine tehnologie de science chat. O tehnologie de science mult certa. Nu ca e bomb de orco cu Dio camera mi sta să da mi și cu jocul. Da se nu ne de nen să va os Pakistan cu mat de mai de dunia că și pe cum număr. Noi folteri. Mă sergeri, acolo آم لری کاتم بام طاقت لری اگر باوجود اگر تکنولوژی داشته باشیم که دقت نشده یو و دوم را هر سه بیاب پوینش میشه سینگالارو سینگالارو تو دیگه تکنولوژی سر اون جنگ نشون کوره نه پول وارد اون چه کی نی با خبر و تو رون با سلاحی که چه پوک مون میل چه دا آمریکا داشته یو داشته ما پریدی دا با سوپر پاور دا ورلد ورلد آرد نپاره ما پریدی آگاه میشه که دالره به و دا اسلامی جماعتون رو نارگشت نه روس جاد ہے بس روس کافر میں امریکہ چیز آگا دیر خواب بلک کو اس سے امریکہ وطرانا نو اس وقت پتہ ہوئے کوئی جنہا اس امریکہ وطرانا پتہ نو دا بس قسمتی زندگی آگا خلق ہو دیکھو پاگا وقت منچے زیو لک کرلے دے آگا مگری پولا کیا رہے وزن بشر ولی خان آگا وقت ہم زیو لک کرلے دے سو یو ار اوور انتوزیزم تو ڈی سٹیبلائز افغانستان یو ار گوئن تو ڈی سٹیبلائز اور اون کنٹری اما کوشش دا وجہ تا سمجھ چھ سو کوشش کہ افغانستان ڈی سٹیبلائز شی ستا خپل ملک باندې سټیبلایز کیږي نو هغه خبره شو چې افغانستان به زیات اوس مخته دلته له تکلیف نه په کار داده چې موږ ورته په شاتې کې په دا مسایل چې دا خبره خو ډیر ونه دا که څنګه چې دا دلته یو شمېر افغانان په پاکستان کې ژوند کوي لکه تاسو چې مخکې څنګه خبره وکړه چې لارو بار افغان یو دی لکه تاسو کوم حکومت کې دغه افغان کډوال ته څه سیر دی په خپل شوی دی چې په دې باندې ورولې دا چې ته موږ ګورو چې افغانستان دا تقریبا لکونه نوش پته لکا دا راغل ماجر ما ماجر خو نو مې متقبل کورې ده هغه راغل نو مونږ چار څومره خدمت کولو شاهم کړی ده اوس مونږ په کله داسې ګیر چې دهشت ګردې ده لاسه او بیا ورسره زموږ د صبح کې چې په پاکستان کې څوم سیلاب راغل د سیلاب په تقریبا اته سوه پنځه پنځوس بلینه روپۍ چې د پاکستاني نوم پکې هغه تاوان وکړ دا نن چې دا کوم دهشت ګردې باندې اگر دمو په خپل خپل ځان کې څه سوالو نه دی راځي دا ما خل دې چې افغانستان حالات موږ نه خري استاذن دا پیسې تاسو امریکن ډالر سره کمپیر کړو دا افغانستان تاسو کار نه کمپیر کړی دا موږ د هغه کانې من ډیر خو په دې حالات کې موږ په پیغام دې خلکو سره چې خپل وطن ته ستاره شي په کار دا دې چې خپل تمر خپل بلکې د لاړ شي خپل جو دې چې دې کړو خپل بلکې جوړ ته خو نه پرې سره اوس کو نو دا ته ما تاسو ګرځو چې موږ هغه نه زیات اوس هغه حالات مو خراب فائنانشلی نو صبح باندې دم دې یا پاکستان باندې نو صبح باندې څومره کوچ دې دا اوس موږ شو پر داش کولیا خپل بدل لا شپري لا پیدا ولته موږ جات امونه مته دې موږ جات ډالر دې پیسې مته خو ډیر ونه لکه څنګه چې په دوه ورځې کې دا چې په افغانستان کې یا په پښتانه دی یا دلته چې تاسو له کده ستونزو خبر وکړه اخرین پیغام دې خلکو ته څه دی او بل دا چې د حکومت ته مو لکه لارښوونه او ستاسو لکه پیغام سره چې په یاره باندې دا ټول دا ته غري جنگ چې په یاره باندې څه کوم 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 دې دا مونږ پورته کې او چې دا د نو د خدای په چې پښتانه شي په دې څه دا کار دی په پکار دا چې موږ خپل د پښتو د مستقبل لپاره سوچو او دا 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 لیک دې چې کوم اختلافات دي دا په خبرو ته روانه دي حل او دا کوم په ویلو کې کوم چې کوم دې علاقو کې پته وایي دا دې دا زموږ یو ځل په لوګي ته پاتې وو دا پنځه استمر کده ودنه لري چې هغه بیا د مسایل په ځانې ورته د مسایل په دغه بار مسایل چې د ما په غاری کې شوې دا ودا ریس ګار باندې چې کار دا دې پښتنو د خپل لا پوتا د نه پاره دا جنگ چې ده دا د پر دې جنگ موږ د خپل لا پوتا ولې راوستل دا اوسامه بن لادن چې څنګه د زسو علماء صاحبان کې ناسل افغانستان کې و دې مينته کو چې پاسته لار شه خپل بلتا او ولتا لانو دلته پښتنو کې دا تباہی نو دا بربادي جوړه کړه نو دا وایو چې